تاسو د الله په حبيب درود وایي او سلام دادر فلالمی دونگو او تاسو تا حکم دے او دادر او دیو دا سی عمل دے چه ملائکم قاد اللہ محبیب دردوئی رب کریم بخمنا دوئی او مونگو او تاسو تا حکم دے دا ابو طلحہ رضی اللہ وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یورز را ہے والبشر یرا فی وجہه او زیر خوشالی پا مخ مبارک کے کتیشوا اے صحابہ کرام پا مزاج د نبی کریم علیہ السلام پوئی دل چنن خفدی نن خوشال دی وی نبی علیہ السلام راغ والبشر یرا فی وجهه خوشحالی په مخ مبارک کې کته شو نبی فرمایل وی ماته جبرئیل علیہ السلام راغله جبرئیل علیہ السلام ماته راغله پوی کې پاواس الک نور سره چې نه ماته ځوې ما تاسو پوی کې پاواس کنه پوی کې نو مات جبریل علیہ السلام وی اید اللہ حبیب تاسو لدا خبر خوشحالی و رازی کینا چی درود بنوی پتاسو بانی یوتن ستاسو دو امتنا مگر زب پلس رحمتون را لیگم او سلام بنوی پتاسو یوتن ستاسو دو امتنا یو کارتا مگر زب پی لزلی سلام وا زب پی سکو آمائی چاہتا حدیث یاد شو ایگو رکی چالووی لشل دنیاوی لحاظ سرا چی دا ملک بادشاہ در تا سلام کولو نا با پجامو کی زائی کی نا دا الله دا حبیب دمر لوی شان دے چی یوزل پیچا سلام ہوئی نو ربی کریم پا دے بندبانے سکے لزلی سلام را لیگی ادا گورے دا بندے او دیر لوی خصوصیت دے خاصو خاصو خلقو تا دا اللہ سلام را غلے نبی علیہ السلام تا ام المومنین خدیجت الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا لاسو کې خوراک نیولې او را روانه و ادا غي نمخ کې جبريل عليه السلام راغله وای ورته وای حبيب ادا دې بيبي را روانه ده ورته و فرمایي چې الله دربارې سلام وای نو بيبي ته الله ډېر کمال فهم ورکړي او دا د الله د حبيب د صحبت غ برکاتو ذیل مخ کې نه پته نو چې الله سلام رولېږي جواب بسنګ کې نو ده د بیبي کمال علم او فهم ده ناوي ان الله هو السلام ومنه السلام وعلى جبريل السلام وی الله په خپل سلام ده او د سلامتیا خاوند ده او دا د غنوم ده نوکه څوک دا سی وای چې په الله دې سلام دې نه من راغلي وی الله سلام دې او دا الله نه سلامتی راځي او په جبريل دې سلامي جماعته د رب العالمین سلام راړو وګوراغه بند سمر لوی شان والده چې رب کریم په لزلی سلام وای قران کې د صحابه کرام مبارکي سوره انعام کې راغلي الہ العالمین فرمائے و اذا جاءک الذین یؤمنون بآیاتنا فقل سلام علیکم زما حبیب استا مجلس لچ هاغه کسان راشی چی مان روڑے نو ورت سلام وایئی
نو علماء لکی سوک چی راجی آبا سلام وچی دلتا دا اللہ حبیب لوئی تولا سلام وایا نو داغی او مانا دا دف دیتا وائی چی اللہ دربان سلام وائی نو چاچی اوزل درودو ادا اللہ پا حبیب بانی رب کریم پی لس رحمتنا نازلی او سلام چوی نو لسلامون پرالیگی نو پا عباداتو کی اولو عبادت دے درو شریف ویل خمون نن پار سکے کمی دے نا تلاوت دیر کاؤ نا نور ذکر دیر کاؤ نا نوافل دیر کاؤ درود خوڑیر کمی دے دیر پا سونو شلونو کی او بندائی چې د درود ویلو اهتمام کوي بیا د نن ورځ د جمعې مبارکه ابيګا شپه د جمعې وا نو دا خصوصي د درود ویلو شپه ورسته د جمعې پر سپکار دی چې سړی ډېر درود وایي وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال من صلى علي واحده صلى الله عليه عشرا دام نسائي شريف حديث ته او حديث سندن سده ثابت ته د الله حبیب فرمای چا چې او زل په ما درود وي نو رب کریم په لش پیر رحمت را لېږي ادا یو مسله چې دا بنده د طرف نه په نبی عليه السلام د درود سمانا دا ملائکو طرف نه صدا او چې الله په بنده درود او صلوات وایي د دې سمانا دا نو باز اهل علم وی دا اللہ درود دا دے چی پا بند رحمت را لیگی یا دا اللہ درود سا دے چی اللہ ثنا وی یہ دا ملائک علوان دی کس تعریف کئی دی قول تا علماء دی مانا تے ترجیح ورکڑے نو گرتا دا اللہ دا حبیب تعریف کئی نو اللہ دے پا ملائکو کس کئی تعریف کئی لقد دغا آیاتم مانا علماء دا کڑی اولائک علیہم صلوات من ربهم سورہ بقرہ کی وی پدغا خلقو پیدر پیدر درود ندی دا طرف درب دوینا نو اللہ پی لس رحمتون را لیگی یوزل چچا درود وی او لس پیری دا ملائک اڑوان دیس تعریفون کئیب او دا انس رضی اللہ عنہ پر روایت کی دار اغری من صل علیہ صلاتاً واحدتاً صل اللہ علیہ عشر صلوات وحطوت عنہ عشر خطویات ورفعت له عشر درجات نبی علیہ السلام فرمائی چاچی یوزل درود و پما نو اللہ پی لزلی درود وی رحمت را لیگی او ددن لس گناہون ماف کئی او لس درجی بلندئی سو سوا بنا شلوایا سو را شل سو او گورا دو شل دا مار گاوانڈی دی ددریو نے دو جوڑ کل بھائی نتا سلرون بس تپو سکم بھائی سو شل بھائی خبری دری شوی دوی دوی چاچی یوزل درود وی الله په لزلی سکای درود وی رحمت نازلې دویم لز ګناونه معاف کیږي او دریم لز درجات بلندیږي وقت نسې کنه وای لز درجات بلندیږي زما عزت مندو نو د درود شریف ډېر لوی اجر او ثواب ده علماء کرام الله دې قبرونه د نور نډک کی د درود او د سلام په فضایل کتابونه لیکلي
علامہ حافظ ابن قیم رحم اللہ خلے کتاب لکھلے نور علماء لکھلے ہر دور کی علماء دا اللہ دا حبیب پا درود و سلام بانی کتابون لکی یو حدیث کدا سپا اراغلی دی ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی چی نبی علیہ السلام فرمائی ان اول الناس بی یوم القیامہ اکثرهم علی صلاة اخرجہ الترمذی وحسنہ وصححہ ابن حبان وی ډیر نږدې د خلکو نه د الله حبیب فرمای فرض د قیامت ما ته بټولو نه زیات نږدې څوک وی ای زمونږ د ټولو د ایمان دی چې د الله حبیب ته دې شو نږدې دی شو وی ډیر نږدې به ما ته فرض د قیامت څوک وی چې څوک په ما درود شریف ډیر وای امام ترمذی دا حدیث ذکر کړي وای دا حسن نه او ابن حبان وای صحیح ده سوک چې ډېر درود وای نو پرز د قیامت بد الله حبیب ته ډېر نږدې وي یک د درود نور سه اجر نه وی دا یو خبره لګا سوک چې ډېر درود وای دیو پرز د قیامت نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته ډېر نږدې وي ادا درود بغور پکار راضی یو حدیث کې راغلی چې ثابت حدیث ده د الله حبیب وای ما یو امتی وکړو پولیس رات باندې کله په هړپوسو غرزیدو او کله برا غرزیدو کله بنی غېدو عادت لوړو وسینو نو دی کې په ما چې کوم درود ویل او غراغ د لاس نه ونیو اپ پولیس رات نه غروان دا درود په زما عزتمند پکار راضی ټکره والے خړپوسه والے اپ پولیس رات باندې ډېر پټکر اتلو دا اعمال به پرز د قیامت راضی نو په مې چې کوم درود ویل او غراغ د الله سي ونیو اپ پولیس رات نه غروان کو پورې کو علامہ حافظ ابن حجر رحم الله او حدیث ذکر کړي ادا په غنو مزامینو کې راغله ابو امامه رضی الله عنه روایت ته وی صلات و امتی تعرض علی فی کل یوم جمعه د امت درود او سلام په ما په هر ورځ د جمعې پیش کی فمن کان اکثرهم علی صلاتا کان اقربهم منی منزلتا سوک چه دیر درود وی دے پا مرتبہ کے ما تسرے دیر نیز دے دے دا اللہ ملائک بشمار ملائک دا ملائک کشمیر ما سیوا دا اللہ نبل چاہتا نبی تا معلوم دے نمڑی تا نجوت دیتا خواہ کی جدا سوکی چود در ننشی خواہ آبائی دا الله د ملائک یو ټوله ګرځي دا الله دومره ملائک دي چشمیره چاته نه معلوم الله قران کې وای و ما يعلم جنود ربك الا هو او استاد رب د لخرو چې ملائک دي داغه اندازا او شمیر ما سوا د الله نه بل چاته معلوم نه دي دا ملائک په مختلفو کارونو الٰه العالمین مقرر کړی صحیح حدیث کې راغلی یو د ملائکو یو ټوله ګرځي درود والا لټای بھائی چې چرته بناستی درود والا یبلغونی من امتی السلام زما د امت څخه ما ته سلام را رسای دا حج عمرې له چې سوګزي نو الله تعالی د حبیب روزي سره خوا کې سلام اچي مسنونه طریقہ نو بازی خلق وی زما سلام موایا
دا په سنفو کې علماو لیکلي چې ثابت دي وې دې نه ضرورت ځکه نشته چې تا د خلینو لاوته نه دي چې ملائکه واغستو دې په کله مدینه لرسي اواز د خلینو لاوته نه دي ان لله ملائکه سیاحین یبلغونی من امتی السلام دا الله سه ملائک دی پزمکه کی ګرځي د امت سکای سلام را رسای نزما عزت مندو دا درود او سلام الله په خپل قدرت په جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام پیش کای یو غد حدیث راغله ابو داود شریف کې مسند احمد کې نسائی شریف کې راغله علماء د دې فن د حدیث ته صحیح ویل د اوس ابن اوس رضی الله عنه حدیث ده رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمای ان من افضل ایامکم یوم الجمعه فیه خلق آدم وفیه النفخ وفیه الصعق فاکثروا علی من الصلاۃ فیه فان صلاتکم معرودۃ علی ا بھائی توجہ سره وګورئ صحیح و استاسو پرزو کې غور او رز رز د جمعه دا دانند رز سردار رز دا دام یو قسم اختر دې جپار هفته کیزي او رازي د جمعه مبارک او رز دا پدی افتی رزو کې غور رز دا د دې رز کې آدم علیه السلام الله پیدا کړي او کوم وخت کې پیدا کړي او صحیح روایتو کې راغلي دې رس کې د مازیګر نفس تر ماخامه پورې دا ډېره بهتره ده لکه نن چې مازیګر شي د مازیګر د ماخام په منځ کې پیدا کړي وا بھائی سو وخت کې آدم علی السلام پیدا کړي د امیر صاحب عبد الله تراشه دل تراشه لیک ما سره نږدې راشه ته ګور ډېر سمجھدار سره ډېر وختي برازي او بیا یو خو بل خو ګوري جمعه پرز نه دا سټو کې نه دي چې نه تاسو کوم مال پته لګیږي چې سړی خوګ نشته آدم علی السلام یې څو وخت پیدا کړو ا کوم وخت نو زه ګورم خوګو نشي کنه الله باندې ګانو خوګو نشي د تاسو د خیر خبره را ا قدرتي چې تاسو خوګ نه نشي دلته ما خیال شي وګل پته لګی چې بای دې سړی را لغوګ دې دې غوګ نه دې خو دې مشران له دې تم ور لس بجې راځي ماما نو اسی ویخه نو چې تکرر شروع شنو دې شي دې نه بجې راځي ماشاالله اوخه غټلې خو وی خناس دې او چې زه بیان شروع کوم دې ودې شي د الله شان دې وای پد درې ګنټې ویخه نو بیا چې ته شروع کوم نو دې شي اما درو جی داو دا سو کو دکی کی مانه لک پټ کې نه ای رجو د سړی لو ګور مانه یری کی او دا د دین مساله زموږ دی دینی کتابونو لیکلی او مجلس کې چې یو غافل سړی پټولو با سر غرزای اے ګور دی پلو ګورا ولی به موږ متاثر د یو غافل سر پټولو غرزی نبی رسول الله مسکولو او سوره روم لستو نو قرات په ګډ وډ شو اے په سید العالمین قرات ګډ وډ شو چې سلام یو ګرځول نو خلق له مخرا واړل وی سوجد خلق خلق او د سئ نه کوي وی په مې قران ګډ وډ کو نو ګره دی یو سړی د ګډ وډې دو سر ټول جماعت او ټول خلق سکیږي دا خو غيوي هغه یو چې لار دی اوسې سو مومینا نو مت در پدر شو دا خو به یو کسو ټولو مت به سبال کو اکفار وب سر نشو چتولې اوس امت تلاش کړي چې غيو به کم زی امت ترغي در په در دې چې دا یو پیدا شوي دي د ذجمی پرز د مازیګر نه د دې ما هم وخت کې څوک پیدا شوی آدم علیه السلام اباز روایتو کې راغلی وي په دې رس جنت ته مردن نشو
نو معلومه سو چې آدم علی السلام جنت کې نو پیدا پیدا د جنت نه بار او به وردن نکو اپدی رس بش پیلی کی پوکه والے کیږي قیامت چې راځي دا پته نه لګي چې کومه جمعه به وي خو جمعه به وي دیو جن دار اغلی وې د پیریانو انسانانو نه بغیر دا څومره مخلوق چې دی د سبا درا خاتون تر نور را خاتو پر ډیر پېرای چې اسه نه دا جمعه نه ګور غیان پويږي زناور پويږي الله دې مونږه پويږي مولا غو د جوینه نن د زیارت را د جمعه وي غیان ټولو لپته دا هر حیوان هر یو دابا ما سیوا د انسانانو پیریانو نا د جمعه د سبا درا خاتون والی تر نور خاتو پر پېرای چې اسې نن د شپې له غرض نه چې دنیا مو پکې روان شي یو انسان څه دی د پنور رزویو کې د غرض سي د مولا طالبوم د جوړې دې چې دغه وخت پس ودی شي ودی اپای د الله حبيب وې پدې کې پما ډېر درود وایي د جمعې پر اس کوي ډېر درود وایي تاسو کې چانن ډېر درود ویلې خو د نور ورځو په نسبت باندې ماشاءالله په کار دي چې امت سوي د جمعې شپه او د جمعې رس پیجني داسې خلک هم دنیا کې تیر شوي امام نووي رحم الله د خپل زمانه یو لوی محدث مختصر عمر وې د جمعې په شپه او د جمعې په رس به د فرایض او سننونو نه علاوه نور سنه کول ټول شپه به وي خو درود به وي اټول راز به وي خو شپه وي درود به وي وایستاسو درود په ما پیش کیږي فقال رجل يا رسول الله كيف تعرض صلاتنا عليك وقد ارمت يعني بليتا زمون درود به پتا سو څنګه پیش کیږي او لکه عام مړی چې قبر کې خاوري کېږي تاسو به خاوري شوي ارم تمانا سو رمیم قران ذکر کړي و ایمن یحیل عظام وهي رمیم سوګ دې چې دا ډوکی بجوندې کې کافر وبوي او حال دا دې چې دا زری زری دي تاسو خو به زری زری شوي قال ذا الله حبيب ورته فرمائل ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء الله په دې زمکه دا خبره بند کړي چې د انبياء او بدنونه دی اخري zarar نشي رسوله الله په زمکه دا خبره بند کړي چې د انبياء عليه السلام بدنونه دي سکی دا حدیث غنو علماء لیکلے چې دا صحیح دی او ایدا یو نصر غلې چې د انبیاء مبارکی د حفاظت وعده ده د شهدا وی د دین مساله نو ازنه چې ته سوچا کافر مو مو دوتا سوې چې ولی مو مو ته بابای زمو غلا نخرو په خو عقیده ده کنه نو دا علماء مساله علماء ذکر کړي چې کله کافر د عبرت لپاره هم څه دی خدام بیا او نه بغیر د بل چا د حفاظت باره کې نشد قران او سنت نشتا کوي نو الله به ساتل زموږ هدايا د فقه حنفي معتبر کتاب دی او درسي خیرنه کتاب دی نو هدايه عالم اول جل کې وای وای الیوم کما ادعا د الله حبیب ننم په قبر مبارکه کې داسې تر او تازه پروت په کوم ورځ چې صحابه کرامو په خپل لاسو دفن کړو ال یوم کما ادعا د الله حبیب ننم داسې تر او تازه پروت ته ل په کوم ورځ چې سو درود الله په خپل رحم او کرم په جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام باندې پیش کړي دارنگی ترمذی شریف کی او حدیث راغله د الله حبیب البخیل من ذکرت عنده فلم يصلي علی
وای بخیل سړی پیژنې چې زما نوم واغستې چې غوډه درود نه وای نو راغه کس په چا کې راوستو په بخیلانو کې راوستو چې د سید العالمین صلی الله علیه وسلم ذکر خیر کیږي او دیسه نه کوي درود نه وای سم چې الله د حبیب نو ولم تاسو ټول لګورم بازی ماشاءالله بیدار دي چې بس نو می اوریدل نه درود وای اباځي بس شونډې نو خځه نو الله دې توفیق ورکړي نو وای د ابن ماجه او حدیث ده اگر چې په یو سند ضعیف ده کو کس کثرت الطرق سره راغله نو حدیث ثابت ده وای من نسی الصلاۃ علی خطوه طریق الجنه چا چې درود یې کو نو د جنت لارې خطا کا من نسی الصلاۃ علی خطوه طریق الجنه رواه ابن ماجه چا چې درود هیر کو نو د جنت لارې هی رکھا بل د الله حبیب وی راغم انف رجل ذکرت عنده فلم یصلی علی دا پوز د دغه بنی آدم نارینه او زنانه په خارو کې کړه شي چې زما ذکر شو خود درود نه وي الله مې خپل نبی د خیرونو ساتي دیو جن علماء غنه کوالی چې دا درود فرض ده که سنت ده که مستحب ده اکثر علماء د امام طحاوی رحم الله قول غره کړي ها بھائی توجه بدا اے الله حکم کړي چې زما په نبی درود وایي پیغمبر علیه السلام هم سمره حدیثو کې ویلي نو دی کې غره قول د علماء دا ده کم مجلس کې چې ناشته او یو زل د نبی کریم علیه السلام ذکر خیر شو نو یو زل درود واجب دی ا بار بار ویل سنت او مستحب دی سپو شوی په خبره باندې یو زل سدی درود واجب دی او بار بار ویل دا زما عزت مندو مستحب دی بار بار دا ویل سدی با ګور دا حدیث په غنو الفاظ راغله بازی کې راغلی راغم انف رجل ذکرت عنده فلم يصلي علي دا امام ترمذی ذکر کړي اوبازی کې دا سراغله شقي عبد ذکرت عنده فلم يصلي علي بدنصیب دی هغه څوک چې زما ذکر خیر د دروان دی او شو خود درود نو وی بعد کې راغلی باعود من ذکرت عنده فلم يصلي علي وای د خیر نه لری دی چې زمان اسم مبارک واغسته شو درود یو نو امام احمد رحم الله په یو سند حسن سره یو حدیث ذکر کړي یو کس راغه او بی ابن کعب رضی الله عنه وی ودا الله حبیب ز پتا سو درود شریف او ام نو سمره او ګرځو به سمره چي خو خای وی درې مې سب درود وا وی کدي خو خا شي زیاته کا ناغو بس ټول به درود وا نو الله حبیب ورته زن تکفا همکا استاد ټول غمونو پریشانو زمواري وسو کوالي کسو کوئی چې ما پریشان نه دي ختم شي نو دې د پاره بس کوي درود شریف وای دا سوک نه وای هر سړی وای چې ما پریشان نه دي ختم شي د تمامو پریشانو د ختمې دوه پاره زما عزت مندو سبب سره درود شریف ویل په جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام باندې بعض علماء د درود فائدې ذکر کړي احادیث بیا وروسته ان شاء الله وایو کو وخت اجازت کړي ایو زل درود دیوئے نباس علماء کرامو دا احادیثو پرانا کی دا دی یو کم سلویخ فائدی ذکر کری سورا یو کم سلویخ فائدی یو خوچ سوک درود وی دا اللہ یو حکم یو منلو ا دا جوان مقصد سدے دا جوان مقصد دے چی مونگ دا اللہ و دا رسول حکم نو منو او جوان با دی جوان کی دی دنیا کی با پسخ ایست کی گی
قبر کې بد ټولونه اعلی ژوند چاته ملاويږي او په جنت کې چا کې چې الله او رسول د حکمونو منل یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. ایمان والو الله او الله رسول چې مو ژوند ترابلی نو حکمونه هم منای نو یو درود شریف سره د الله حکم مونږو منلو وې په درود شریف کې د بنده د الله او د ملائکو سره موافقت راغې اے موز مونږ کو غو الله غو نه کوي کنه کوي روزي دې نشي غو الله په روزو سکے خو درود تم و والله په خپل پیغمبر وې ان الله و ملائکته یصلون علی النبی او دې کې موافقت د ملائکو سره راغې اگر چې ګوره د الله صلوات په جدا معنا ده د ملائکو صلوات په جدا معنا ده او د مؤمنانو په جدا معنا ده او بل په دې درود شریف کې لس نیکای مو غټلې لس ګناهونه معاف شول او لس درجات سړي هغه پورته شول بل درود شریف دې سره دعاګانې قبليږي کلا د دعا په ابتدا کېم درود وې په انتها کېم درود وې روي دا درود الله قبلای نو دومره کریم دی چې دې منس کې ولداب نه پریزي دا ولې او بهانه جوړ شو کلا موږ دومره ګناهګار یو چې زموږ دعا زموږ د ګناهونو او د بد اعمالو د وجنه د قبولیت مقام ته نه رسی نو چې درود دی اول کې وي او اخر کې وي درود خو الله قبلای نو دا پنس کې پخپل رحم او کرم د املوکو پتول کې راشي بل درود سبب د شفاعت د جناب نبی کریم علیه السلام دی مونږ ټول د خپل حبیب شفاعت ته محتاج یو کنه وره د نبی علیه السلام د شفاعت نه بغیر امت جنت ته نشي تله څوک چې به حساب او جنت ته ځيوم بد الله د حبیب په شفاعت سی. نو دا سبب د شفاعت د نبی علیہ السلام دے بل درود سبب د گناہونو د بخنے دے اتا سواو ری دل درود چی سوکوئی نو د دا ٹولو غمونو نبا اللہ دا تکافی شی بل دا سبب د نزدیکت د بندہ دے چا سرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا پرز د قیامت بانے او دې چا وس نکي غریبانان دي خیرات نشي کوله نو دا درود خیرات ده درود څه ده درود سبب د صدقې ده بل درود باندې حاجتونه پوره کیږي درود باندې څه ده یو ځل یو لوی عالم سرناستوم نو ذکر مو کولو بازي وای مال دا سو وای پریشان هم وظیفه را لوخایا نو موږ دې نتیجې ته ورسېدو چې د نورو وظایفو په ځای د حاجتونو پوره کېدو دوه وظیفې دي چا چې په صحیح طریقې توبه او استغفار وې نو د الله حبیب وې الله به د ټولو غمونو نه کافی شي په استغفار کې ډیرواله مقصد ده اسوک چې درود ډیر وې نو د حاجتونو د پوره کېدو د غمونو د ختمېدو د الله د طرف نه وعده شوه ها سوسوږي بھائی نو د وظیفو ته پوس چې کوي حاجتونه په دې دوه وظیفو پوره کیږي او غمونه په دې کم کم دی بھائی وای ها هغه طرف والا وای بھائی وای تعمیر سیم ها او استغفار ویل استغفار ویل خو استغفار دی په لور الله دې د صحیح توبې او استغفار توفیق راکړي اوبای الله دې سوکي اګه تش په خلاوي چې استغفر الله خو د جاز مکه چې مونږ ولې نه ورکو وای اوس د جوزي له بیان لاله نه مرګي نه پلاره ته پوس کوي زموږ د ازمکه حکومت ټولونی وا نو چې خلکو له برخه راځي لور ته بهر کوي ځامن باندې ویش پوګي خبر باندې پښتون سره د لور خور برخه تیار دی رجتي استغفار ودا ټوکی کې قسم وې ها بھائی زیو جن حسن بصری هم الله وې استغفارنا يحتاج الى استغفار دا
دا مونږ چې څنګه استغفار وایو دا محتاج دې دې ته چې مونږ د دې د وجنه استغفار وایو. او دا ګوره سبب د نجات دې پرز د قیامت باندې ای وای مجلس پدی خوشبوئی دار کی تاسو روایتو کې اوریدلی چې یو مجلس نه سو پاس یو درود ونوي لکه د مردار نه چې پاسي مجلس به خوشبویدار کیږي په سبانه ادا خله پس خوشبویدار کیږي په درود شریف باندې ندی باندې زمای عزتمن بل یو خبره دا وستا زټولو خو هم شي وای دي سره فقيري ختميږي زمونږه غو وظیفه ډېره خو غي جمال پټيريږي فقيري پس کیږي هپای درود شریف سره سره کیږي فقر ور سره الله ختمي هغه خبره ده اې د دنیا سوال بم د الله نه کې زمون پیغمبران علیهم السلام د دنیا د بهتر والی سوالم کړي سو کلا له دنیا غواړي د سناروا خونه تخپل رب نه بغواړي اوس به مونږ مسجد نه وزو خپل پیغمبر را لويلي چې الله نو غواړي اللهم انی اسالک من فضلک الله حلال رزق درنا غواړم بل دې سره د بندنه د بخیلوالی غنوم لری شو ادا د جنت لار خی تاسو حدیث واردو چې چوز درود شریف یې رکړې نو د جنت لار یې سکړې د جنت لار یې خطا کړې دا او دی باندې ګوره سړې د جفان یو وفاوی یو جفاوی ایسوک اهل الوفاوی نسوک اهل الجفاوی درود والا وفا والا دے او چې درود نه وای دا څه دے دا جفا والا دے بل دا درود سبب د برکت د پزاد د مسولی کی په عمل د دکی په عمر د دکی او دا سبب د الله د رحمت زما عزت مندو د حاصلولو دیو جنا چې موږ تاسو ډېر درود وایو خاص کر د جمعې شپه او د جمعې ورځ باندې دیو جنا او الله والوي وي عجبت لمن يقول ذكرت حبي وهل انسى فاذكر من نسيت وی تعجب کوم چې څوک وی محبوب مهیر کو اے محبوب مهیریږي وی اريد لانسا ذکرها فكانما تمثل لي ليلى بكل سبيل وی ارادکم چې ذکر هیر کم خو پکم لار چې زم محبوب مخله ولاړ دی نظم عزت مندو د الله د حبيب په مونږ او تاسو یو ډېر لوی حق دی هغه د چې په یو وخت کې مونږ او تاسو زما عزت مندو هیر رکھو دې سره د بنده د الله د حبيب سره محبت هم ډېری دې سره جوړت یو ژوندون سکی ژوندون ورته حاصلېږي نو ار وخت زما عزت مندو زمونږ او تاسو خلا په درود شریف باندې سوي تر او تازه وي هر وخت په درود شریف باندې زما عزت مندو تر او تازه وي شپه او ورځ کې په بازي ژوندو کې خاص درود راغله علامه حافظ ابن قیم رحم الله کتاب ذکر لیکله جلاء الافهام دا درود شریف بارک دی نو د یو سلویغ زایونه ذکر کړی چې دی کې به درود و اهل الملکلی ویس دلائل د علامه حافظ ابن قیم رحم الله ضعیف دی خصوص زایونه ذکر کړی یو سلویغ مقاماتو کیسه شری درود شریف بوې یو سلویغ مقاماتو کې زما عزت مندو درود شریف دی ورا په مسکی درود ته لکه موږ او تاسو تشهود نه پس درود وایو عام علما وی سنت دی امام شافعی رحم الله وی واجب دی عام علما سوی
دا درود سنت دے. امام شافعی رحم الله وی واجب دے. د جمعې په خطبه کې درود دے. دارنګ په هر خطبه کې به درود وی. جنازی مز کی جی درود نی نو جنازه وی. دا اذان نفس درود دے. اذان نفس سره درود دے. خدا په لږ فکر مو آئے و امرید ډیرو ژوندو کې مؤذنین یو درودم کم درود دي دا نه چې تا کم د خېټې نه جوړ کړي ځنی درودونه هغه دي چې د الله حبیب ویلي ځنی خلکو جوړ کړي او ځنی درودونه په شرکی الفاظو مشتمل دي. دا زموږ د علماو یو مسله ده توجه مو ده. وایي که چا د درود الفاظ جوړ کړي او د قران او سنت سره ټکراو نینو جایز دي. خو یو هغه الفاظ دي چې صاحب درو به ځان د پاره انتخاب کړي. یو زما استاد الفاظ دي ایمان سره وای زما استاد الفاظو کې باغه قدر او قیمت او خن کمی کم چې صاحب درو د ځان د پاره انتخاب کړي. نو بعضی درودونه خلکو جوړ کړي کې شرکی الفاظ دي پای کې بدعی الفاظ دي. درود وای د صاحب درود چې څنګه ځان د پاره انتخاب فرمایلی دي. او هغه موږ د دعا په کتاب کې راجمع کړی تقریبا ګڼ سیاق د درود راغلی. خو یو کم سلویخ تباره کې احادیث صحیح راغلی چې دا الفاظ دي دا الفاظ دي. د دعا په اول او اخر کې درود سنت ده. او قنوت کې مخر کې درود ده. آمین. کوم ځای کې قنوت کې درود ده؟ او قنوتونه دوه دي. دا کوم چې تاسو یاد کړئ کې درود نشي یو بل نو هغه کې سري. اللهم اهدني في من هديت وعافني في من عافيت. نو دا هغه په اخر کې وي وصلى الله على النبي واله وسلم. دې کې د علماو اختلاف چې په دې قیام کې او په دې قنوت کې درود شته کنا. نو علامه نووي رحم الله ویلي چې دې کې حدیث ثابت نه ده. خو محققین علما وی نا په قنوت کې درود راغله او دا حدیث ثابت ده. نو یو ځای شو قنوت کې ادوا دواړه یادې کوي. اللهم اهدني في من هديت دا هم د قنوت دعا ده. یو خو موږ تاسو چې وایو هغه ثابته ده. جمعات له چې دننه کېږي نو درود ده. چې بار کېږي درود ده. ها بھائی چاته یاد ده د جمعات والے درود. ها ها بھائی څنګه درود وای جمعات له چرازه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. دا غي نه پس بیا نور دعاګانې وې د وته د دنکې دو په وخت کې. کله غم مصیبتونه ډیر شي دی وخت کې درود دی. ادي په لګو ان د قراءت الحديث دا یو مسله ده. وې پرز د قیامت په ډیر درود والے سوکي دا کم محدثین چې ټول راز حدیث وایي د سار نماز پخینا پورې د نماز پخینا تر ماخامه پورې حدیث لولي. نو زیاد درود والا سوک دی سوک چې علم حدیث کی اخت دی. و یو عالم لچاوی چې علوم د دین خو ډیرو نو داتا علم حدیث تولی ناس دی. وی اغوی علوم ډیرو خو دیتا پا دی ناسم جی بیا بیا پا کیوئی صل اللہ علیہ وآلہ وسلم صل اللہ علیہ وآلہ وسلم. دامو لماو لیکنی کلی یو شیر شی درود شریف و ایرایات بش افای یو شیر شی هیر شی نو درود شریف وایا. مختلف مقاماتو کی درود راغلی. علامہ حافظ ابن قیم رحم الله ذکر کړي خو بعض استدلالات دا غی علماء لیکلی چې آغاز ضعیف دی د دې وجه نه دا غی ذکر مو نکو. الله دې موږ او تاسو ټول ته زما عزت مندو د صحیح درود شریف ویلو توفیق راکړي. خاص کر د جمعې رز د جمعې شپه په دې کې زیات د درود څه کوي اهتمام کوي. او درود ګوره که چاله نور نور دي درود ابراهیمی خو درځي کنه. دغه عمر لند الفاظ امر غلي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. خدا درود ابراهیمی پورا درود دے
چا چې په کوم سیغو درود وي. اللهم صلی علی محمد النبی الامی وعلى آله وسلم، دا درودم دے. ا کتاب کوم ځان لوا غوستو ناغي کې د درود هغه مختلفی صیغي مونږ را جمع کړی. صلی الله علی محمد وعلى آل محمد، دام زما عزت مند سره دام درود دے. نو چې د درود مونږ او تاسو زما عزت مند اهتمام کو او کم درود وایي ناغه علماء نه تاسو کوي. ما مخ کې تاسو لویلو نن د جمعه راسته نمازګر د موز نه پس باز خلکو یو درود جوړ کړي کتابونو ذکر کړي چې دا باتیا پیری وي. نو هغه حدیث نه ثابت نو ثواب به کم نه ثابت شي چې اتیا کال ثواب دی. نو حدیث د علماو نه تاسو کوي. په دې باندې الحمدلله علماو کتابونه لیکلي. پزید دی چې مونږ په یو کمزور خبره او په یو ضعیف خبره باندې سوک عمل وکړو نو خدای چې مونږ د قران او سنت سوک دا غي تابعداري وکړو. صحابه کرام وګور چې کله دا آیات راغی د سوره احزاب چې ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما، نو صحابه رالن وای دا الله حبیبا مون خو سلام پی جندلې چې پتا سو بسنګ وایو کیف نصلی علیک یا رسول الله. سلام خو مو پی جندلې سلام کمزه پی جندلې وې پتا شهود کی السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکاته. اے سلام کمزه پی جندلې تشهود کی السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکاته. نو درود بسنګ وایو ندا الله حبيب يقول اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. دا درود ګور دی په لګور دا کوم چې مو په مسکی وای دا په جنازه کې وای دا جنازي او درود مونږ ذکرای وبارک تا و ترحم تا. دغه حدیث علماء لیکلی ثابت نه ده. کم عام مونږ جنازي نو اول خوګره خلق ستړي کې خلق آسان آسان دین خای غرانوي علماء تیمم ولا خې بس نیتوکا او بس لاس راوا چوا په مسل مخراکا نو دی ولو یو ول بنیت زکه په کای په خبره باندې ابه ولا پارا بای کې کړه نو امی سړے په میاش کې از د کولې بس په تیمم په نیمه کې پاتې شو. ورا نیت په جب باندې په اس کې نشته سیوا د حج نه تاسو اهل علم ویلي نیت وای د زړه اراده تا وسرور مپرغه په خواب دی په امام ولاړو اچانه برکات لاله دوی نیت په کړه او د ماسپخین وخت دی په دې حاضر امام پسې بس رکات بته وشو رکات بتی سوشو رکات بتی وشو بس نیت د زړه اراده لوي. اته زو د کور نه پس نیت راغلی دی د خیرات خو نه دی د جوی په نیت راغلی کنا. دیو جن زمو دي فقها یو مسله ذکر کړي یو سړی په کور کې او د سکو ادم اس په خیند مز په نیت مسجد تراغه عدل ته جوړ دی په خله وی چې د مازیګر مز گزارم مز یو شو کو نشو. نو علماء لیکلی مز یو شو دا د خلی نیت خواسي بیکار دی غنیت چې د کور نه راغلی هغه نیت دی په خبر اورسې دی کنه اے د کور نه ما او د سکو د ماسپخین د مز د پاره عدل ته همغه تړو کنه نیت تړو پړه مروړ یغاول تړو نو چې نیت عدل ته او تړلو نیت په پوری د مازیګر والا راغلی د ماسپخین غیلو په خلی کوم تړلو نو مز یو شو کنه نو فقها لیکلی چې او شو شو مز یو شو. وداسې تیمم د پاره زما عزت مندو نیت او داسې هر شی د پاره درود شریف ځنه و جنازه چې 50 دکې نو دایو درود ولزه ودا پکې وای بس اسانه جنازه شو سبحانك اللهم درته یاد دی بس هواي بس اخره دعا بور لوخه جنازه ورته اسانه شو جنازه شو جنازه اسانه شو. د جدي مقاماتو کې زما عزت مندو مونږ هتا شو د درود شریف کوشش وکړو زان د پاره پکار دادې چې موږ درود وایو خاص کر د جمعې شپه او د جمعې ورځ پدې کې کثرت درود وایو.
په جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام باندې کوسم ګورم او تاسو نشپته رشوا او رزم تقریبا نیمته رشوا اوسم ډیر شه پاتې دا له درود شریف سو کې اهتمام وکي دی عربو کې علما حرمین شریفینو کې د جمعې پر شی بیان کوي نو چې د جمعې رزي خامخه خلکو لرا یاد کی وینن غره د جمعې شپه د درود شریف ډیر وایي او هغه ځکه په موبایل باندې د جمعې پښپاو پرس یو ګینټي راځي نو هغه کې دا یاتي ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما یو ځل مې بچی ته پوښتنه کوم دا ولي وې دا د خلکو لپاره دی چې ګره د جمعې شپه دا د جمعې ورځ دا نن په نور اعمالو کې ستا غوړ عمل څه دی چې په خپل حبیب باندې درود وایا نو دارس زما عزت مند چې په درود باندې موږ او تاسو د آبادو لو کوشش وکړو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك الله اعظم د ټولو خاتمه په ایمان کې یا الله موږ ته زمو استادانو ته والدینو ته اصول فروع ته مړو ژوندو ته اله العالمین واړه او لوی ګناهونه معاف کړي رب کریم زمون ظاهر او باطن قائد او اعمال د قران او سنت مطابق کی الله زمونګه او د ټول امت مسلمه کا حاضر دی کا غائب دی دینی دنیوی حاجتونه تر سره کی الله زمونګه او د ټول امت مسلمه دینی او دنیوی پریشانای ختم کی رب کریم د چا دشمنی طرف غنای دی په محبت او دوستۍ باندې بدلی کی یا الہ العالمین د چا اولاد نشتنه کمل صالح اولاد ورکی او د چا اولاد وی د والدینو د سترګو اخواله جوړکی رب کریم سمر بی ګنا بندیوان دی په خپل رحم کرم د بند نرا خلاص کی په پوره پوره دین الله مونږ ټول لدتلو توفیق راکی الله مونږ ټول ته توفیق راکی چې ډیر ډیر درود وایو ستا په حبیب نبی کریم علیہ الصلات والسلام بانے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا وکنا عذابنا باران دپار دعا غوڑے اللہم اسکنا غیسم مغیسم مریع مریع اللہم اسک عبادک و بہائمک اللہ بقدر ضرورت پمگا باران روورے الہ العالمین بقدر ضرورت کم زائونو کد باران ضرورت تے الله په خپل رحم او کرم باران رووره الله زموږ د ټولو حاجتونو تر سره کړي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك